बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेक्स्ट कमांड چې کوم نه غزه موږ څه دی کنټینیوس کې د دې کار څه کوي نو دې باندې خبره کو لاندې وګورئ د کې یو دغه لیکل دي دا کار دی insert a session break and start the new session on the same page دا کار دار چې دی به یو نوې سیکشن به موږ د په یو سیم پیج کې کولاو نو راځو پریکټیکل کار وکړو د دې لپاره ضروري خبردار چې تاسو کې پیراګراف مارک دا خامخا شو کوي چې تاسو د ډاکومېنټ سټرکچرایز کی دینه په زرا ازما لیاوټ کې زو کومه کنټینیوس چې دا باندې کلیک کوم تاسو ګورئ دغه سیکشن بریک ولګي او پیج همغه سیم پیج دی زه یو بل پیراګراف لیکم ٹھیک شو بیا سیم همدغه کمانډ ریپیټ کوم کنټینیوس نو زه دریم پیراګراف ترالم اوس تاسو ګورئ دا تاسو پیج کې د ټیم کې درې سیکشنز دي ٹھیک شو د ځنم تاسو کې په سټیټس بار باندې رائټ لیکو کې سیکشن عدل تاسو ګورئ سیکشن چیک په لګوي د ځنه غتیش نو ګورئ دا سیکشن 1 لیکو کې سیکشن 2 او دلته لیکو کې سیکشن 3 نو موږ سره په یو ډاکومېنټ کې 100 سیکشنز راغل درې سیکشنز راغل او د دې سیکشنز پیدا دا چې تاسو لکه د خپل ډاکومېنټ په مختلفو طریقو سره پروټیکټ کولای شئ اب ان شاء الله مخکې ریویو کې مونږه وایو خدا دلته کې چونګې دا کمانډ ضروري نو پروټیکټ نظر اعظم ریسټریکټ ایډیټینګ کې زه پروټیکټ کوم د سنه د ایډیټینګ نو زه ایډیټینګ ریسټریکشنز لګوم دا ان شاء الله مخکې ډیټیل کې بیا وایو د کې فارمیټینګ ریسټریکشنز بیل ایډیټینګ بیل او چونګې د سیشنز خبر رااله نو سیشن پیدا راته اوس خیم سو کوم ایډیټینګ ریسټریکشنز لګوم او په دې کې ظالما فیلینګ ان فارمز لکه تاسو ګورئ نو مور کړي فیلینګ ان فارمز نی بازي فارم د اسی لکه اوس فار ایگزامپل تا ته یو فارم جوړوم ریډی میډ او سافت کې ته چې دې ډیټا ما تر ولېګا نو زه یې میثود کې سیکشن نه جوړول شم دا غیر لپاره تاکه یو لاین ولې نه وي یا مطلب دا چې پیراګراف ولې نه وي نو هغه د لپاره موږ څه کوو موږ ملټیپل سیشنز په ډاکومېنټ کې واچو او یو خاص ځای کې موږ الاو کو ایډیټینګ باقي موږ ریسټریکټ کوو او څنګه ریسټریکټ کوو نو ایډیټینګ ریسټریکشن ته زر عالم او د ریسټریکشنز کې څه کوم فیلینګ ان فارم مې واغسته او سلیکټ سیشنز ا دې مطلب دا چې تاغه سیشن سلیکټ کچ کم تاسو کې پروټیکټ کې چیک سلیکشنز ول بی پروټیکټ when you the documents protected for forms ٹھیک شو چې کم چیک دی چیکډ فار ایگزامپل دا ون میں ان چیک کو نو دا بس نو پروټیکټ کیږي باقی ادو سیکشن یې بس وی پروټیکټ کیږي ٹھیک شو اوکے نه پس پورلا پروټیکټ نه دی داغه د لپاره بس نیکسٹ آپشن هغه څه دی یس سٹارټ انفورس نو انفورسینګ به کوي د پروټیکشنز پاسورډ به ټایپ کوي اور اوکے کوي اوس تاسو ګورئ لګی لیکل پروټیکشنز دې ځکه ته کلیک کول شي دې ځکه لیکل کول شي ګوره زه لاست دل دراله مې انټر کوم کیږي لیکل کنه ها ځکه سیشن زه سونه کولاول شم بالکل کولاول شم خو د دې زینا د دې لاین نه د بل لاین ته زنه شمارات لې دې سیکشن کې ځکه کلیک نشم کولای دا وره ٹھیک شو پورا کلیک دلته کې کومه او لیکل با برکی پوښې په خبره باندې نو ایم ایس ورډ کې مونږه کله کله داسې فارمیټ هم تیارو چې هغه مونږه سافت کې دا غي ډیټا ریکوایرډ کو او دغه خبره کو چې به ته صرف او صرف سوکا صرف دغه کم ریکوایرډ ایریا سے دا فل اوټ کا باقی چینجز مکا هغه به تاسو په سبانه پروټیکټ کوئ سیشن یې بلګوي کنټینیوس کمانډ بکوي او هغه نه پس پر راځي ریویو تا او ریویو کې بیا سټیپ بای سټیپ زه زه سټاپ کوم یو د پروټیکشنز اوس ګورا اوس دلته لیکل کول شي دلته مې کلیک کړل ته کې کول شي دلته کې کول شي اینڈ پروټیکشنز خبره ختم شو کلیر شو نو میثود کې په لیاوټ کې بریکس کې بیا موږ دا کم کمانډ کو کنټینیوس پوښ په دی باندې اوس نیکسٹ کمانډ د موضوع هغه دی اړ نه ونه نیکسٹ کمانډ څه شي کې دا ایون پیج دا کار کوي چې تاسو کوي insert a session break and start the new session the next even number page دا کار باندې چې دی وتاله سیشن بریک کوي خو دی بعد د تصریف په ایون پیج باندې چلی ګوره 2 4 8 10 12 دا ټول ایون نمبرز دي او دا سي آرټ دي نو کته د ایون او آرټ پمنس کې سیشن راولې نو بیا ودا کار کوي کلیر ده اوس لکه څنګه په آرټ پیج باندې ولاړې م فرض کا د دې کې مې لیکل this is page number 1 نو زه بریک کوم اعظم بریکس کې ظالما آرټ پیج تاسو په دشته منس کې مان یو پیج خالی پاتې کی خودل د شو کېږي نه
دا به سویم نمبر پیج تاسو ته پته شته پیج 3 of 3 او سیکشن 2 نو سیکشن هم چینج کی او پیج هم وسره چینج کی که زه نیکسٹ لاړ شم آرډ واخلم دا وره پوه شوې پې اوس که زه راشم کنټرول پی وهم نو پریویو ته زه ځم دلته وګورئ دا پریویو ته زه رالم پرنټ پریویو ته دې ځای نه زوم آوټ کوم نو ګوره دا زموږ لومړنی پیج آرټ پیج و منځ کې دویم پیج دی بلاک دی کلیک کوم کار هم نه کوي دریم پیج ما یوټیلایز کړ بیا دغه شان بل پیج بلاک دی 5 نمبر پیج ته رالم نو څنګه چې زه په آرټ باندې مختلف پیجز ته لاړم داسې ته په ایون باندې هم ته بریکینګ کولی شي ایون پیج باندې ته صرف ایون پیجز والا کلیر ده دا اوس د پر استعمالیږي استعمال او یوز د دې چې کم دی زیاتره په بوک کې وي نو بعض اوقات موږ څه کوو لکه د بوک تو ګوره د بوک په همیشه ډبل سایډ پیجز وي په یو پیج به یو لیکلی په بل پیج باندې بل لیکلی نو هغه آرټ او ایون دې ځای کې موږ ترتیب برابر چې آرټ باندې کم ټیکسز راځي هغه د ایون نه افیکټ کوي او په کم ایون پیج باندې کم ټیکس راځي هغه د آرټ پیج نه افیکټ کوي نو دا تاسو سره بریک کمانډز نو بریکس کمانډ امید تاسو په ټول کمانډونو باندې پوه شوي نیکسٹ موږ سره د لاین نمبر تاسو په دې باندې کار کوو اوس لاین نمبر څه کار کوي ګورئ ایم ایس ورډ کې که زه تاسو یم چې دا ما څونه لاینز ولیکل که پیراګراف حساب وکړو نو موږ سره چې کوم ځای کې پیراګراف مارک پاتې نو هغه موږ ایزیلی کولی شو چې موږ سره د ټیم کې 5 پیراګرافز او که زه حساب وکړم د لاین نمبر نو لږه ګرانه شي نو لاین نمبر دپاره لاین کوډ کولو دپاره موږ څه کوو لاین نمبرز استعمال کنټینیوس دې کې تاسو وګورئ نو ما څه ټول لاینز ونه 16 نو نمبر کاونټینګ دی د لاین کې ښه دا نمبر چې کم دی د لاین نمبر دپاره چې کوم ځای کې ته لیکل کې که خالی پرې تاسو وګورئ هم دا لاین نمبر دلته پاتې کېږي کلیر ده نو که داسې یو ډاکومنټ سي چې هغه تاسو په لاین نمبر باندې خامخا میټر کوي بیا به لاین نمبرز لګوئ ریسټارټ ایچ پیج مطلب څه دی ریسټارټ ایچ پیج مطلب دا دی چې لکه لاین نمبر ماته هر یو پیج نه ریسټارټ کوه لکه سپوز دې ځای کې دا لاین نمبر ختم شو صحیح شوه کلیر ده دا ختم شو خو ګوره بل پیج کې څه دی بل پیج کې کنټینیوس هغه نمبر را روان نو دې ځای کې ته کولی شې چې ریسټارټ ایچ پیج نو چې ریسټارټ ایچ پیج واخلې تاسو وګوره دا بل پیج نه دوباره ریسټارټ شو اچھا بھائی کدی که زه والم ریسټارټ ایچ سیکشن څه مطلب دا هر سیکشن نه به څه کېږي ریسټارټ کېږي با نمبر الریډي دې ځای کې موږ سیکشن بریک لګولی دي که نه صحیح شوه اوس دې باندې دا کمانډ اپلای کوم لاین نمبر والا ٹھیک شو اوس تاسو ګورئ 1 2 3 4 5 کنټینیوسلی را روانې نمبرز او که زه دلته کې چیک ولګوم بهی چې ما داسې کار وکړ چې ریسټارټ ایچ سیکشن دی نو ګوره دا سیکشن ما سره پکې 10 لاینز دي بل سیکشن کې ما سره 3 لاینز دي بل سیکشن کې ما سره 4 لاینز نیکسٹ ورپسې څه دی سپریس فار کرنٹ پیراګراف دې څه کار کوي کوم مطلب موجوده فار ایگزامپل زه غواړم دې پیراګراف ته نمبر زه نه ورکوم دا پیراګراف سلیکټ کا دا غینه پس دلته کې راشه لاین نمبر کې ولا سپریس نو دا سپریټ کو نمبر اتنا ختم کو او باقی تو ورته نمبر ملاو دا موږ سره لاین نمبر نیکسٹ کمانډ چې کوم دی موږ سره څه دی هایپینیشن نو هایپینیشن زه مینولی تاسو ته ښیم چې هایپینیشن څه ته وایي هایپینیشن اکچولی که تاسو خیال کړی وي د یو ورډ په منځ کې یو ډیش راغلی هغې ته موږ هایپن وایو ټیک ده لکه مثال ته زه جوړوم نوی دلته ما یو لاین لیکلی دی او دې ځای کې مې لیکلی دي پاکستان نو که خیال هم کړي دې ځای کې دا ورډ دغلته څه پاتې شوي یو ډیش ورسره راغلي ټیک ده دا ما مینول وکړه داسې یو ډیش راغلی دې ته هایپینیشن وایي دې ته څه وایي هایپینیشن دا خو ما مینول تاسو طریقه وښوله اوس که تاسو وایئ چې نه مایکروسافټ ورډ دې په ډاکومنټ کې هایپینیشن په خپله باندې پیک کړي نو زه دا پیراګراف مارک لرې کوم چې کلیرټي راشي او دې ځای کې ما یو لاین ولګو مثال دا لاین لیکل ما شروع کړي سپوز صحیح ده او دې ځای کې مې یو ورډ ولیکه سپوز کمپیوټر اوس ګوره د کمپ او د پیوټر په منځ کې یو ډیش په خپله راغی که رانغی
صحیح شو. نو دا دې ته څه وایي؟ دې ته وایي هایپینیشن. پوه شوې په دې باندې؟ او د هایپینیشن آپشن کې بیا سیدي مینول مطلب دا دی چې را بس دا کمپلیټ کړي. مینول کې صرف دی کنه چې دې سو کې دې لکه د سی او ام نه مخکې ډیش غواړي رستو ډیش غواړي، دغه مطلب دی مینول. نو دا لړۍ کمپلیټ کړو، دغه اوس مزید چینج نه کیږي. نو دا سره هایپینیشن. دا موږ سره پیج سیټ اپ ګروپ تاسو ته کور شو. نیکسټ کوم ګروپ دی هغه پیراګراف ګروپ دی او ټول آسان دی. نو دا مو وایو ښه. نو زه راځم اما سره 5 پیراګراف دی او په دې 5 پیراګراف کې زه مختلف انډنټیشن لګول شم، سپیسینګ لګول شم. دا پیراګراف مې ټول سلیکټ کړل. لومړنی د لیفت. نو لیفت مطلب دا دی چې دا پیراګراف په لیفت نه رائټ سایډ ته څه کیږي، فاصله به د زیاتېږي. ته ماینس کې هم راوستی شي او پلس کې هم ته راوستی شي. نو که فرض که یو لیټر ته لیکلي او د هغې لیکل ته مخکې کې یو پیراګراف د هغې پوزیشن چینج کړي، نو ډېر ځنې انډنټیشن نه کولی شي. ښه داسې کلیر ده. دا شان رائټ نن ته دا کمولی شي یا زیاتولی شي، دا هم کولی شي. د بیفور او آفټر پیراګراف په منځ کې سپیس راوستی شي. لکه مطلب بیفور نه آفټر به زه خبره وکړم. آفټر سپیس تاسو وګورئ 0.8 او 6 شو، اوس 12 شو. دا ګوره زه سپیس زیاتوم. د دوه پیراګراف په منځ کې ګوره هر ځای کې تاسو وګورئ پیراګراف کې سپیس زیاتېږي. دا ایکچولی چې کوم موږ استعمالو آټو استعمال که چېرته مطلب پیراګراف کې سپیس راولي نو راوستی هم شي. او دا څه کوي؟ دا بیفور دی، دا آفټر دی. دا بیفور مطلب بره پیراګراف دی نه چې څونه لکه دې پیراګراف نه دا بره شو، دې نه بیا بل بره، نو یې کې سپیس راوستل دی. دا هم اسان، دا مې آټو کو. کلیر ده. نو دا و پیراګراف ګروپ. نیکسټ چې کوم دی ما سره څه دی؟ ارینج ګروپ دی. نو ارینج د ټولو آسان، ځکه دا موږ الریډي مخکې ویلی دی. نو که زه یو شیپ دلته نه انزرټ کړم که نه، نو تاسو به دا ارینج ګروپ یاد بشي. نو انزرټ ټیپ کې چې کوم موږ کار کړی د هغې ویډیو شته دی، هغه تاسو کتی هم شئ. نو زه سمپل یو شیپ خیر دی علمه صرف تاسو ته یاد شي. نو دا وګوره دا ارینج دلته راځي که نه راځي؟ صحیح شوه. نو دا ارینج دلته کې بیا راځي، لیاوټ کې دوباره راغلی. صحیح ده. لکه زه ټیکس سکویر چې کوم دی د باندې کولی شم، د پوزیشن په پیج کې سیټ کولی شم. دې سره که مثال ما سره دوه آبجیکټ وي، فار ایگزامپل یو دا دی یو دا دی، دې له زه کلر چینج کړم. نو که دا زه بره کوم یا ښکته کوم نو دې فارمیټ نه هم کولی شم او لیاوټ کې ارینج هم کولی. نو برینګ ټو فرینډ یا برینګ ټو فارورډ، دا ته دواړه لکه زه باندې زه کلیک کوم دې زره دنه را بره کوم ان فرنٹ آف دیس آبجیکټ مې که بیک کوم نو سینډ بیک دا هم شوي دي. سلیکشن پین تا ته هغه آبجیکټ ښیي کوم چې ستا په ډاکومنټ کې د ټیم کې انزرټ دی. دا روټیټ کوي، دا کوم آبجیکټ چې تا هغسې دا ته په کوم انګل سره روټیټ کولی شي. دا هم اسان دی. او دا الاینمنټ دی. نو که دوه آبجیکټ موږ سلیکټ کړو، فرض کا لکه دا دواړه آبجیکټ ما سلیکټ کړو، نو آبجیکټ یا ایمیج دواړه پې اپلای کېږي. اوس الاین کې تو ګوره دا لاین ما واسطه زه یم چې الاین د دې دواړو څه ته شي؟ سنټر ته شي. نو ګوره دواړه سنټر باندې راغله. کنټرول زیډ مې کړه. زه الاین د دې هوریزنټل کول غواړم که نه، نو که زه هوریزنټل والم یا مطلب دا دی چې د کې میډل والم، نو ګوره میډل ته شو دواړه. دغې هوریزنټل نشته، میډل. نو دوه آبجیکټ ته بالکل یو بل ته اکوریټ راوستی شي. دغه شان دی که زه رایټ ته غواړم نو رایټ، نو ګوره رایټ ته به مطلب دی چې دی به دې سایډ ته راځي آبجیکټ. نو دوه آبجیکټ سلیکټ کړئ، دا ټول کمانډ پې تاسو کولی شئ، ټاپ باټم لیفټ رایټ او دا ټول. نو دا ارینج ګروپ هم انشاءالله په دې ویډیو کې کور شو. نو په دې ویډیو کې موږ لیاوټ ټیپ ختم کړ. انشاءالله العزیز نیکسټ ویډیو کې بیا موږ ریفرنسز ټیپ شروع کوو. صحیح ده.